د برټو د وخت چې په کم وخت کې د برټو بچي و دلته باجوړ ته راغلم او په باجوړ کې په ډیران باندې ولاړو او ماته دا مرموره تا را تا کول دا وخت نو بس بچوري زخمې دې پکېلو اسی د سیلو ته په نظر باندې ګورو چې د سیلو به سٹارټ استا دکانداري په کې چلیږي کنه دکانداري خو کېږي د خیره سره بس دغه دیاړي پکې پاتې کېږي سلو 500 روپې شو کړ دې دغه پکې پاتې کېږي بلدا چې بار مال ته می راده را چې ته په مرزمه کې چې ته پیسې می سه می لاو شي نه راده می کړې دا یو روپې نه نو ته څه چې مخیر حضرات تاسو ته ونوږي نو که چې ته مخرا کړو چې ته الله می را باندې شو ویلې ګل مانیت می کړې دې پیسې نشته وی راده می کړې نو د دې مرمرو کې څه بچت نه کیږي دا څه عمر وې کېږي کنه یار مونږ وای که سو پیرا باندې شو چې ته سس دغه وو کو سبا مونږ سره بچونه را وای نن سبا څه صورت حال لري د سټیډیم کې بس د سټیډیم کې خدا صورت حال دی چې بس دا مې ته پاټا والا چې خبر والا شورو دی او د دې نه پاس په غاڼه خزیاتیږي او مې چونه به خې غاڼه به ډېرای او صورت حال به څه صحیح دنیا کې چې بار کم خلک دي ستا کم پین دي مرمرې د نغښتې دي هغه ته څه میسج ورکې هغه ته دا میسج ورکوم چې کم روانه مرمرې هغه سي سوق بار ملکونه ته تللی دي سوق پی خور والا دلته دی وی خوري بیا پی خور ته لاړ شي د دې مرمرو ادګار کې لکه سټیډیم کې یو مرمرو والا ګان دی د مون مرمرو دا را پینځي شو کالو نه دا دا ګرځوم دا چرته دغه سرکاري نوکر وای نو اوس په پینسن اخیستی مونږ په مرمرو کې دغسې زاړه شو او پیدا ونه شو روزګار کې ډېره ګټه ده تاسو بس روزګار کې ډېره ګټه ده خو پیسو د لاسه مجبورې بس دغه مرمرې دي او بس دغه خرڅه او بد بچې دا چلو دوه سوه روپۍ پیدا کوو